السلام علیکم عصمت بھائی څنګه ښه جی صحت مخ دې عصمت بھائی زدا دې اوس کور تر عالم اور استاسو د پاره ز راغ م دې خو پنجرو سایت ته نو زدا دې ویډیو جوړو ما دا پیر دې خجی دا وګوري خجی دا غفی میل دا دا ور سره میل دې دا وګوري تقریبا دا بس د یو کال به وی تقریبا خجی دا فی میل ته لګه مشرمه تخکاری ولی چې دا میل خو مونږ ته پته ده کنفرم د یو کال دې کنه یا به د یو کال یا به کیدی شي 10-11 مهینو وي اور فیمیل چې کومه ده نو دا به تینه لږه غوندې کې یو دوه درې میاشتې مشره وي ولې چې دا ورته بیا ما بعد کې اغوستې وي که نه هغه ټایم نو دا وګورئ لیس ته وګورئ د دې لیسنګ ته وګورئ دا ورسره بلیک اسټرول آف فیمیل ده دا کراس کې ده جی اور دا به چې کوم دی نو هغه دي پلیماوت دي ښه جی